پلازمینه کابل کې د سړکونو جوړېدل، 2 سړکه کېدل او د ځینو په بیا رغونې سره په دغه ښار کې ترافیکي ګڼه ګوڼه کمه شوې او خلکو ته یې په تګ راتګ کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته کړي دي. په کابل ګڼ نفوسه ښار کې د سړکونو خرابوالی، تنګوالی او ګڼه ګوڼه هغه څه و چې خلکو ته یې په تګ راتګ کې ستونزې جوړې کړې وې. خو په دې وروستیو کې د ښاروالۍ لخوا د دغه سړکونو جوړوالی، پراخوالی هغه څه دي چې خلک خوشحاله دي. دا چې خلک څومره خوشحاله دي دغه سړکونو په هکله باندې د دوی هغه څرګندونې څه دي، زموږ سره پاتې شئ. په دغه مستند راپور کې به تاسو سره اړوند معلومات شریک کړو. مشکلات رابندی و خلک نرسیده که خپل کسب و کار تا هغه ته رابندی و دغه جا شروع شد تا سر شمالی پاره د کوتل په سر نرسید. اوس دا رابندی دا ټول شیان بین تری پس د خدای کسوي دا هر چیز ته خپل په وخت باندې رسیدګي کولای شي او ډېر ښه سړک جوړ کړه، په فوق‌العاده سړک جوړ کړه دا هم انجینرانو ته ما خلکو چې دلته کار کړي خدای دې ټول ته خیر ورکړي. مشکلاتی بود که موټرها اعزام زیاده ستونزې خدا وی چې دلته د موټرو ګڼه ګوڼه زیاته وه. بل دا سړک خو څو ولایتونو سره نښلوي نو په همدې خاطر به لاره بندېدله. پخوا سړک کوچنی و، خلک ورسره ډېر په زحمت و، خو اوس ښه دی جوړ شوی دی چې دا شاوخوا سنګکاري هم ورسره رنګ کړي. بیا به نو ډېر ښکلی ښکاره شي چې داسې ښکلی شي چې خلک یې لیدو ته راشي. که څه هم په کابل ښار کې د سړکونو په پراخېدو سره یو شمېر کورونه هم له منځه تللي، خو د ویجاړ شوو کورونو مالکان وایي چې د سړکونو لویوالی له کورونو مهم دی او دوی وایي چې باید ټول پلان شوي سړکونه دې جوړ شي تر څو خلک هوسا شي. بلکه از بسیار مسلمانان خانهشان رفته. که څه هم د ډېرو خلکو کورونه پکې وران شول، خو بیا هم په دې خوشحاله دي چې سړک جوړ شوی او په هیواد کې مو د آبادۍ کارونه روان دي. لا دې خدای وکړي چې داسې د آبادۍ چارې روانې وي. کله چې سړکونه تنګ وو موږ به ښوونځي ته هم په خپل وخت نشو رسېدلی. زموږ ښوونځی د سوری شمالي خواته دی. کله چې د اسلامي امارت مسؤلینو دغه سړکونه جوړ کړل اوس نو الحمدلله ښوونځي ته هم په خپل وخت رسیږو. بلخوا د کابل ښار یو شمېر موټر چلوونکي چې ډېر کله به یې له ترافیکي ګڼې ګوڼې سر ټکاوه اوس خوښ دي. دوی وایي چې د ښار د ډېری برخو سړکونه جوړ شوي او ځینې یې د جوړېدو په حال کې دي. دوی دغه راز زیاتوي اوس په کم وخت کې پرته له ترافیکي ګڼې ګوڼې تګ راتګ کولی شي. دا سړک ډیر کوچنی و، لاره به ډیره زیاته بندېدله. د سرې کوتله تر دې ځایه به په یو نیم ساعت کې را رسېدلې. خو اوس چې دا سړکونه پراخ شوي خلکو ته یې په تګ راتګ کې اسانتیاوې برابرې کړي دي. په دې هیله چې د ښار ټول سړکونه همداسې جوړ شي. بسیار سهولت شده در هر گوشه. خلکو ته تر پخوا ډیر سهولت برابر شوی دی. بل دا چې د ښار په هره څنډه کې رغنیزې چارې روانې دي. یوازې دلته د سړکونو کارونه نه دي روان بلکې د ښار په بیلابیلو ځایونو کې کارونه روان دي. د کابل ښاروالۍ ویان نعمت الله برګزی وایي دوی د روان 1403 کال لپاره د 4.4 میلیارډ افغانیو په ارزښت 165 پروژې په خپل کاري پلان کې لري چې له دې جملې نه اتیا پروژې د سړکونو نوي جوړول، د ځینو بیا رغول او پراخول شامل دي چې د روان کال تر پایه به بشپړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. در قسمت اول و در بخش اول تمام پروژه د ټولو پروژو په لومړۍ برخه کې زموږ نه اتیا پروژې د سړک جوړولو دي چې په ټوله کې په ښار کې د سړکونو رغول، پراخول او بیا رغول شامل دي. که چیرته کوم ځای کې سړکونه کوچني دي د پلان له مخې باید پراخ کړل شي. په ځینو هغه ځایونو کې چې سړک نه دی جوړ شوی باید پراختیا پیدا کړي. بل دا چې زموږ اصلي موخه هم دا ده چې یو منظم ښار ولرو، له شک پرته چې سړک یعنی اقتصاد، سړک یعنی پرمختګ او پراختیا. د یادونې وړ ده چې په کابل ښار کې د نفوسو زیاتوالی او د موټرو ګڼه ګوڼه هغه عوامل و چې خلکو ته یې په تګ راتګ کې ګڼې ستونزې جوړې کړې وې. خو په دې وروستیو کې د کابل ښاروالۍ له لوري د سړکونو د بیا رغونې او پراخېدو دغه ستونزې حل کړي دي او کابل ښاریان غواړي چې یاده چاره دې په ټول هیواد کې پلي شي. عبدالله حیدرزی، CGTN پښتو، کابل.